اوس تاسو دا بله ویډیو وکتله او تاسو vulnerability لوکوټي explorer کې چې vulnerability د کوم ځای نه راځي چې اوس سرچ وکړو چې vulnerability څوک رپورټ کوي او څنګه د کمپنیانو ته پته لګي. ها نو اوس ما چې سرچ وکړو چې Microsoft vulnerability پوه شوې دا ما سرچ کوم نو زه به راشم د Microsoft د vulnerability manage page دی کنه چې دا بل کینسل کوم اینه اوس تاسو دلته ښه باقاعده تاسو ته ښیي چې د انټرنیټ ایکسپلورر چې کوم دی ریموټ کوډ ایگزیکیوشن vulnerability په دې کې اکسس کراس سکرپټ کم کوډ چې دی هغه vulnerability پکې راوتی ده نو د هغې لپاره د مایکروسافټ والا چې دی دی ښه باقاعده رپورټ کړی دې ته چا رپورټ کړی دی اوس په دا موږ وګورئ ښه وایي دی یعنې دا اکنالجمنټ چې دی په دې فایر آی کې دا فایر آی چې دا ورګه دې ته زړه شم تاسو به وګورئ دا د سکیورټي او کمپنی ده او موږ دې کمپنی ته رالی دا پبلکلی ټرسټډ سایبر سکیورټي کمپنی په دې دا کمپنی ده سرچینګ کوي په نوم نه خانه دا فایر آی کمپنی چې دا دی کې چې کوم د انجینیرانو په دې کې دا چی یو ان دانش څوک دی دی چې دی نو دی کسانو vulnerability ډسکور کړه او دا vulnerability چې دا نو دی بیا رپورټ کړه مایکروسافت ته چې کله مایکروسافت رپورټ کړه نو دی له پیجز راوباسي او هغه پیجز چې دی هغه بیا د اپډیټس په تھرو باندې موږ ته اویلیبل شي وز دغه vulnerability بیا دی رپورټ کی MITRE ته او MITRE چې دی هغه CVE دا پوه شوې نو موږ بلار شو ډیټ ته ډایرکټ مونږ رالو ویني د آی ډی دا وسو دا د 2021 vulnerability دی په ایئر باندې راځي ښه هر یو ایئر دا غي سره بیا نمبر دی باغې کې دا was 27085 چې کوم دی پوه شوې نو دومره vulnerability به ګراوتی دي او دی رندم نمبر یې ورکړي خو موستلی دای چې نمبر vulnerability صحیح نو وګورئ دا ټوټل vulnerability چې دومره دي او باغې هر یو کال کې بس دا هغه چینج کیږي 21 22 او دا نمبر چې د په مخې په بر رواني د دې نمبر اوس تاسو لوکوټي مخکې وکړو چې دا CVE چې کوم دی د vulnerability exposure دا کوم ویب سټ چې کوم دی په دې باندې دی خبا قاعده مطلب دا چې خلکو سره شیر کی چې دا vulnerability چې دا څه شی دی او دا کوم ځای نه راغلی دا تاسو ورګه چې دلته دی باندې موږ موږ واپس هغه یو پیج ته بوزي anyway ورګه دلته په هر مسیح یعنی ریموټ ایگزیکیوشن کوډ دی دا پکې بل دا کسو دا پکې وینډوز 10 دا نور دي anyway منګه فوکس په دې سری په دې باندې وکړو 27 چې کوم دی موږ اوس دلته رالو اوس کده دینه منګه بهر ته وځو دی ان وی ډی ته ان اس وی ای چې دی موږ ته پروواید کی چې دا vulnerability راوتی دا او په دې کې څه نمونه ډینجرس دي ټول انفارمیشن چې دی هغه موږ ته وخی هغه به موږ تاسو وخی لک سات کې زه به اوس دې نو زما زه بلار شم ډایرکو دی ان وی ډی ته NVD ته چې اوس رالو NVD کې اوس د سکورینګ ورکړي او هغه ته ویل کېږي SVSS دا نه SVSS نو SVSS چې دی دغه د کوم سکورینګ سیستم چې کوم دی هغه باغې د موږ له تر کړی دی چې دغه vulnerability چې کومه ده دا د دې د دومره هاي دی د 1 to 10 کې راځي کنه we were high دا ټول انفارمیشن بیا دلته موږ ته اویلیبل دی چې موږ هلته تللی شو د دې باندې موږ نور ریسرچ کولی شو د دې پیجز کوم دي تاسو ورګه خو موږ لاړ شو دا سکیورټي اپډیټ ته به موږ سرچ دا واپس بیا موږ رالو مایکروسافټ ویب سټ ته د دې ټول پیجز چې کوم دي هغه اویلیبل دی سکیورټي اپډیټس دا دی نو چې دا اوس موږ وو فور ایگزامپل نو دا ټول اپډیټس چې موږ سره د دې نه بیا هغه کوم سیستم انجینیر چې دی هغه لاړ شي دا ډاونلوډ کی ځکه چې دغه vulnerability اگین د سره نه اوس دا vulnerability موږ وموند د په انټرنیټ ایکسپلورر کې و
د دې لپاره بیا د دا لغې کړه د سی وی ای ته دی خبره قاعده مطلب د ریپورت کړه او په مایکروسافټ والا او مایکروسافټ په منځ کې کار وکړو چې هغه لپاره اپډیټ هم راوخ کوی دی یعنی سکیورټي اپډیټ ډاونلوډ چې موږ وو نو هغه خبره قاعده ترازی ډاونلوډ وای ډاونلوډ بشي او هغه سیستم انجینیرینګ چې دی هغه په نان پروډکشن انوایرنمنت باندې انسټال کیه وای ګوري چې یا آیا دا vulnerability دا پیج چې کوم دی دا پیج PACH اوري چې دا نقصان رسي او کنه رسي زموږ دی ارګنایزیشن ته اوس که زه دلته په دې ریټینګ باندې وامه دی خبره قاعده موږ ته خي ټول انفارمیشنز دی او دا موستلی کم سیستم انجینیر چې کم دی کم سیستم اونر چې کم دی هغه راشي دلته او د دې خبره قاعده په دې باندې ریسرچ کولای شي کته شي دا یو قسم نور نالج بیس ډاکومنت دی او د سیستم انجینیرانو ته provided دی نو دا انفارمیشنز دی بکی تاسو ټول نمبر یې کته شلته نو خبره قاعده تاسو ته وایي چې د دې بیس کور څه دی او اوورال سکور یې څه دی د ټول تاسو ته انفارمیشن چې دی هغه پروواید شي اوس په موږ اخلاق یوزي دا واپس راغی ها نو ډېر لوکټي دی خو چې راځم تاسو په وای یاره چې دا خو ډیر شي ویب سټ دی چې موږ ته څنګه پته لګي موږ کم ځای ته ځو چې دا غزینه او تقریبا چې اوس مایکروسافټ vulnerability راوته او بیا موږ باغ نمبر به شي ګورو موستلی چې مایکروسافټ چې کله vulnerability راو باسي هغه ریپورت کې ډایرکټ MITRE ته MITRE چې دی هغه ول دا نمبر ورکی او دا نمبر د خلکو سره شیر کی نو خلک چې دا نمبر راوالي کنه اوس ګوره فور ایگزامپل دا نمبر ما کافي کو پوه شوي او زراله موستي ویب سټ دا MITRE ویب سټ دی MITRE ویب سټ دا MITRE چې دا sve.MITRE ویب سټ دی پوه شوي نو دا Common Vulnerability Exposure ویب سټ چې کوم دی د طرف شمه سرچ لیست چې کوم دی دا ما راوغسته مال نمبر وسره کړی دی زما بوس مال نمبر راکو یا ماته نمبر میلاو شو آنلاین چې لکه دا مطلب د vulnerability راوتی را نو زه دا سبمټ کما دا زوم نو مال راشي دلته و چې دا زه په دې باندې کلیک کما اق واپس وایپوزیت راولم او دلته بیا موږ ته خیر دلته چې الکه دا اپډیټ شې هغه هم اویلیبل شوی دی پوه شوې نو موږ دا غي نه بیا راتلې شو MISC چې کوم دی د مایکروسافټ والا پوه شوې دی خبره قاعده دې بل تلل شم دا بل څه شي مخاله مخ یوزي درازي یوزي درازي صحیح شوی دا موږ وو دا ډایرکټ تاسو راولي سکیورټي اپډیټس تا اپډیټ گایډ چې کوم دی او دا لاندې تاسو راشي او تاسو باندې کې بیا ډاونلوډ کولای شئ او انفارمیشن یې مور کړی دی پوه شوې نو مین مقصد دا دی چې د SVE چې کوم دی خبره قاعده ټایم وباسي او د دې خلکو ته د ارګنایزیشن چې کوم دی د سوسایټي کې چې د ارګنایزیشن کار کوي د انفارمیشن پروواید کوي چې آیا دا vulnerability weakness یا vulnerability په سیستم کې یا په مطلب موستلی چې دا په سرویسز کې راوتی دي او دغه سرویسز چې دي دا اپډیټس پکې دلته دي او دا غینه بعد تاسو دا یو قسم لینک تر کړی دی NVD ته نېشنل vulnerability database ته دا چې د NIST والا چلی او خو باقاعده باقي کې تاسو نورم ډیټیلز درکړي دي هغه هم تاسو ټول وګورئ باقي باندې ځان پوهه کوي او چې کله بیا تاسو پوهه شوئ دا غینه بعد تاسو بیا مطلب دا چې دا پیج چې دا اپلای کولای شي په هغه organization system کې او ځکه چې تاسو د ټول نمخ کې availability کنه د کم core fundamental focus چې کم دی د CISSP هغه د confidentiality integrity او availability منګه چې کله دا پیج ورکو نو دا غي دا مطلب دی چې کم انټرنیټ ایکسپلورر دی نو باغی چې کوم منګه کمیونیکیشن ته سره کو هغه سکیور پاتې شي انټیګریټي دا غي باقی پاتې شي مطلب دی چې وی هولډ هیز انټیګریټي اټس انټیګریټي دا غي کانفیډنشیالټي هم موږ د مطلب سکیورټي پاتې شي ماډیفای انفارمیشن چې هغه ماډیفای نشي نه هغه انټیګریټي کې راځي او یا چې کوم انکریپټډ دی هغه ډیکریپټ نشي هغه سکیورټي نه هغه کانفیډنشیالټي ده او بل مطلب دا دی چې موږ دا پیج په دې طریقه باندې اپلای کو چې هغه زمونږ سیستم ډاون نکي وس کومه په دې انټرنیټ ایکسپلورر باندې اپلای کړو all of the sudden انټرنیټ ایکسپلورر چې دی اوس په کمپنۍ کې کې د شي څوک بیا اکسس نشي کولای تاسو به وایي چې انټرنیټ ایکسپلورر ډیر زیات انټرنیټ مطلب
ایکسپلورر چې کوم دی د انټرنیټ کاغه کروم دی کاغه اوپرا دی کاغه وات ایور یو نیم اټ دا ډیر زیات امپورټنت دی نن سبا زمونږ سافټویر چې دی هغه دی سرویس از ا سافټویر سافټویر از ا سرویس سوري نو سافټویر از ا سرویس چې دی هغه مونږ اکسس کو ډایرکټ په ویب سایټ باندې ویب پیج باندې او په ویب پیج په تھرو باندې مونږ هغه ته اکسس کوو هغه کې مونږ چې سره ډیټابیس هغه انفارمیشن مونږه سی آر ام کې انټر کوو کسٹمر CRM customer relationship management کوم ټول چې باګې دا موږ انفارمیشن د خلکو د بیلینګ انفارمیشن یو نیم اټ دا ټول باغه پکېږي په سافټویر ایز ا سرویس کې نو د دې مین مقصد دا دی چې زمونږ کوم vulnerability چې په موږ چې کوم سرویس استعمالو په خپل ارګنایزیشن کې دا غیر لپاره ښه باقاعده موږ ګورو چې دا vulnerability چې دا سره دا غیر لپاره کم میډیګیشن دی او هغه موږ څنګه میډیګیټ کو چې وای ګورو چې د سينو چې بیا سایبر کرمینل چې دی هغه one of those six threat vector چې دی هغه استعمال کی او زمونږ د سیستم ته اکسس وکړي او زمونږ کوم انفارمیشن چې دی هغه یا ډیسکلوز کی یا زمونږ کوم اویلیبل انفارمیشن چې دی هغه یا ډیسټرکټ کی یا ان اویلیبل کی یا زمونږ کوم انټیګریټي چې کوم ته انفارمیشن دا هغه ماډیفای نه کی او مطلب دا دی چې د نورم ویکټرز لغه دی دا پرنسپل دی چې هغه ته نقصان ونه رسي نو دا زمونږ سره وو نېشنل ډیټابیس نېشنل vulnerability ډیټابیس وو دا بل چې زمونږ سره کوم دی دا د زمونږ سره CVE National Vulnerability Exposure او د دې نه بعد اوس په موږ سټډي کوو SVW د زما په خیال ورګه هغه ته په ځلور شم ان شاء الله